बयान तो बहुत सही हो रहा है, उसमें थोड़ा कम नहीं हुआ है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا دا كلمة دا من دا من دا دي دو استعمال دا يو دا من قوائي من استفهامي او دين دا من قوائي من موصولة من موصولة دا کنجنکشن گرامر کی چیز ہے کنجنکشن او من استفہامی پانگلی کو کوسچن مارک ہوئی دا کوسچن لیٹر ہے کوسچن لیٹر من موصولہ کو دا سے لوگ داؤ آگا سڑے کم چی پرون را ہے دا کم چی دا من دے صحیح کنجنکشن دے عربی کی دا سوائی الرجل الذی جا او من جا الذی جا یا من جا دے کون ہو کے کنجنکشن دے او من استفہامی دا کوسچن لیٹر دے نو دل تلا کوسچن لے کے صحیح او مانا ہے دار ومن احسن قولا اسوک دے زیاد خیستا خبر کی استفام ومن احسن قولا اسوک دے زیاد خیستا خبر کی صحیح او دل دوری کا چیدا استفام پخبل جواب ہوندے This question is asked for itself. No mana hai dada, sok de ziyad khaysta pa khabar hai ki, yani nishta. Jawab hai dada, nishta. Dadi wa jikala mun dadi mana nafiyat ho. Dadi kala di istifami man, mana mun sabi ho? Nafiyat. Nafiyat. No kala khuda si wa hai, جو من احسن قولا اصول دے زیاد خیستا پا خبر کے او کل وائی ومن احسن قولا نشت دے زیاد خیستا پا خبر کے صحیح سکر ماتا ہوتا ہوئی دیس کے پان پا خبر دا خبر زان جواب دے نسی پا خبر دا خبر زان جواب دے اجواب پا سکے دے پندہ فکی جواب پا سکے دے پندہ فکی نبیائی مونگا استفہامی اور سوالی مانا نہ دے بلکہ تو مانا ہے کہ آگا چکے میں جواب دے نتی دے نصو آئیو وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا أَنِسْتَ دِ زِيَادْ فِيسْتَ بَخَبَرَكِ مِنْ مَنْ دَعَاغَ چَانَ دَعَا إِلَى اللَّهِ جِ دَعْوَتْ وَرْكَيْ اللَّهَ تَرَفْتَ جو دنیا کی در طور نے بہترین خبر اللہ طرف تا دعوت کو بول دی کسو کانا تا پوزی بھی چھت انسانان کو دنیا کی در طور نے بہترین خبر کمائی نو بس جواب واضح ہے خدا طرف کرا بلد دین بہترین خبر بلد مشتا چاہتا چلے اللہ دین خبر ہو کر دین بہترین خبر بلد مشتا گاٹ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا اَوْ نِشْتَ دِسْيَاد خِيْسْتَ فَخَبَرَكِ مِمَّنْ دَعَاغَ چَانَا دَعَا إِلَى اللَّهِ چِعَغَ دَعَوَتْ وَرْكِي اللَّهَ طرف دَ وَعَمِلَ صَالِحًا اس دعوت اللہ طرف تا ہر مسلمان اور کوئیش دعوت اللہ طرف تا ہر مسلمان اور کوئیش خو دعوت مؤثر علی چیدے پخبلہ کردار لے دیکھ آلتا ہوں کہ دیو جو کسی وَعَمِلَ صَالِحًا
او دا پی نووی چی ومن عمل صالحا و دعا الاللہ سوکی قبل عمل صالح وی او دعوت اللہ خرمی دا رسطوال رضی خبر دلیل دی چی عمل صالح رسطو ذکر کر چی دعوت واسی هر مسلمان امر گوشی او دا خیر خبر کسا بدی را یو سڑے که پخپل خانه در بچا دا خانشی وی صحیح خو چی پخپل خانی ابل چا دا خبر کئی نو آخر مکئی صحیح یو سڑے که پخپل امرز نکئی او بل تو چی مونس کا وکرن دا فرض دی صحیح نارا چی سو پوری خبر نہیں چیتے مونس نکئی تو بی خبر تا آو تک خواہی واقعی لیکن بل خو چی آقا دیکھا لکنی جی بی خبو مونس نکئی بی آخر تا فکر دور نکی خبر دیکھ میرا نردی وجہ اللہ تعالیٰ واپسی ہو چی ومن احسن قولا من من دعا الاللہ اصحو کے جات سے سب خبر کے یعنی نشتا من من دعا جانا دعا الاللہ چی دعوت ور کئی اللہ طرف تا وعمل صالحا اعمل کئی نیک وقالا اوائدا اننی من المسلمین یقینا زد مسلمانان سخیں چاله ته پدې څنګه لږه د مسلمانانو کردار د مسلمانانو او بیا دعوت ورکړي نو دا هغه دعوت موثر وي یو سړی چې په خپل دین باندې فخر کوي په دین خپل دین ورته افتخار نه صحیح نو دا په دې کلم دا هغه چې په دعوت ورکړي هغه وي موږ په کیسه مونږ درځي دا په خبره باندې راځي یاره دا په دې شی افتخار نشته یعنی ته په دې تفسیر ته اله سره را باندې چې په دې ته خپل افتخار کوي یہ تفسیر دا قرآن دا کلا بتایا رب نے چھ پخپلا پہ افتخار کے کتو ہے جب وہ خاطر سے بدور راٹی مٹی ہو گیا خبر چھ کلا بغلا سی زکا جا پھلے ٹیلے پھول کے صحیح نفر لگا ہوئے نفر را بس کلا قبل ان بی آئی دے مگم کیا رفتہ ہے ماشی خوندہ ہوئے بنا دے نہ دے وے نہ دے وے وے کی تفسیر وی نہ تے کو دے وے تو دے سے اس میں پلے تو ائی نہ چھ نہیں دے وے تو ہم چھ شکنی نہیں ہند کے ٹیلی فون کم چھنی چھ گیا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ أَصْوَتَ جَاءَ فَخَبَرَكَ مِمَّنْ دَعَا جَانَا دَعَا إِلَى اللَّهِ جِدَاوَتْ وَكَيْءَ اللَّهَ تَرَفْتَا وَقَالَ دَوْدِي إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ يَقِينًا زُدْ مُسْلْمَانَا سَخَيْمَا نُدُتا پتی بانے فخری چیز دا مسلمانا سخیم نبی اپر تم دا ہوتا دی دے پتی خوشوی چیز دا مسلمانان سخے ادا کمکار سکو دا خکار دے نو دے نور دو بیا داو دا گئی صحیح چیسو کی خوف دے نا خدا بیا داو دا گئی نو دینا مراد ہر آگا دعوت نے چی اللہ طرف تا انکلوڈی آزان دکا آزان کول دا دعوت ورکول دی اللہ طرف تا دا سلی دعوت ورکول دی اللہ طرف تا دیو جی کہ یو سڑی دلتا آزان او اگر چی را دے دا چی موز بٹے امپاک رکھو خو آزان دے داو دو نو دا آزان نباد دا پارا وطن مکروہ دی تیرے پاس دی وطن مکروہ دی اگر کتا خلقو تو دعوت ورکی دلتا دا موسکو لے پکل اوزی صحیح نو دی وی کہاوی جو دا وطن دی اصلی مکروہ دی ای مستے ہیر انترے ہیر ولی کتا دعوت ورکی دی نو پتہ ورکی دی چې دعوت ورکو ورکون کې کوم شی طرف ته دعوت ورکې هغه کار په خپل کوي خبره دې کړه اوس دعوت دا د دریو کسان یو دعوت ده الله الله دعوت راکړي سورہ یونس
آیت نمبر 15 والله الله تعالى يدعو دعوت ورکے الى دار السلام الله تعالى دعوت ورکے بدن ورکے الى دار السلام سلامتیہ کوتا ټول خلق له دعوت کې جمع راشي سلامتیہ سلامتیہ کوتا راشي جنت دار السلام څنګه جنت خدای ټول له دعوت چې تاسو زمانه معنی افارقه ورکړل معنی دار السلام کی دعوت ده کانسټنٹ او کنټینیوس دعوت ده پاتې هغه تراشه دعوت ده صحیح اول پسې وي چې دار السلام تر ټول لارو پکار صحیح اوسې سلامت دې دعوت راکړې صحیح چې کنفرم دې دې تر کې راشي اځه چې دې ورځ او تا ایوري تا د پاره آی شډ ناٹ یوز د ورډ صحیح واځه تر پاره یو چیلنج دی د وی وی پته نشته چې تاسو کله کله خبره کوي چې اسلام په خپل وړاندې یو پښتو مرزه کوي خو لا نو یو واقعي مکه چې زه راځم راځم چې تاسو راځم اځه یو نه دا خالي دا سټډي باندې دا وتره کوي انشاء الله څومره چې تاسو اجازه ورکړه په شهرونو پر ولې په دې کې دی وایي نو پته لګی نه خو خاصه دا وخت هم پته کړی دی دا دې چای کوي ما دې غوښتل کولی شي د سره کبان شو دا غرمه چې روس د څورسکي د ګرمشي د فجر غرمې ما ما شان ته شو خاطر ما شان ما شان ما شان او دا ما شان دا به کوټه بس له شو کې باښ دغه مزه ها صحیح صحیح دې چې په پارک کې څه به کې والله يدعو الى دار السلام الله تعالى دعوت ورکے دار السلام تا مصلی اللہ تعالی کا و یا دی من یشاء ہدایت ورکے من ارجاتا یشاء تدی او پانی الى صراط مستقيم صحیح نو سینه سره دا دعوت راکړه نو ډایرکشن هم راکړه لکه بغیر ډایرکشن نو پرسیدې ایٹ لیست ایڈریس راکړی دا یو نه کمپیوټر نه راوځه څنګه څنګه ځه په ډایرکشن راکړی کوم چې دا به تاسو دعوت کباب لږه بار ها څه څه به تاسو چاته دو لا سنجر تا ویس لا سنجر ته ایز لا سنجر تا څو څو مستقيم نیګلار تا چې کوم دار السلام ته لیدا نو دا څه دعوت ده الله دا څه دعوت ده الله دا یو سورہ مومنون
آیت نمبر دریو اس خدای خدا ہوئی جبوگر چی دار السلام تم اتاس طول لدعوت پر کرتے او چی اللہ وقالی نو صراط مستقیم طرف کا سڑے گائیڈ اس دا صراط مستقیم طرف دا دعوت پر سو کرتے نو دا دویم دعوت پر دا پیغمبر دعوت آپ منظور میرا بات ہے اگر کوئی ہمیں دے گی سلامت کوئی ڈسٹ صحیح خطا کی گئی بنا ماں اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر من صراط مستقیم پر چدا فری میں فلان ہے صحیح ایک دیر بنا گو اسٹریٹ وَإِنَّكَ يَقِينًا تُبِغَمْبَرَا لَتَدْغُوْ يَقِينًا تُوِرَا بَلِيلَا سِرَاطٍ مُسْتَقِيم نِيدِ لَارِ طَرَفْتَا تو دویلہ دعوت پر کیسے طرف نیدِ لَارِ طَرَفْتَا نو دا دعوت دچا دے دا پیغمبر علیہ السلام او درین دے دعوت دا مسلمانان دا امت دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سورہ آل عمران آیت نمبر یو سلسلو یو سلسلو وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ أَخَامَ خَادِتَا سُيَي يَوْدَا سِي أُمَّةٌ خام خالدہ سوئی یودا سے امت یدعون الخیر کی دعوت و کئی خیر طرف کا ویامرون بالمعروف امر کئی بالمعروف دخو کارون وینہون عن المنکر امن کئی دبدو کارون و اولائکا دارنگ خلق هم المفلحون دا کامیاب دی مسلمانان خودم ٹولیو خودمون گئی وظیفہ دا او هغه وظیفه هغه چې کوم د پیغمبر وظیفه صلی الله علیه وسلم ذکر هغه نه بعد د پیغمبر کوم راځي نو چې نه دی یو دي چې دا انسان هغه دغه ته نه پری چې جهنم ته ځم نه دی دا زموږ د ډیوټي ده الله تعالی فرمایي یذعون الی الخير رټول نه به خیر د ایمان لا اله الا الله محمد رسول الله ویامرون بالمعروف او صرف داونا چې بس کبار راځم کوم شاوی دې کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله نا او په دې الله تعالی ولې دې کلمې دو تقاضي دي د دې کلمې دو تقاضي دي خبګه بد بنکه د دې په دو تقاضي دي اسان دو دي مان دي سره مال سوچې شبکه شبکه بد بنکه الله تعالی فرمایي شدا کلمه وې نا یعنې دې معنا دا ده چې صرف ډیوټي ستاندار چې غیر مسلم به مسلمان دي نا مسلمان به عمل کوي غیر مسلم مسلمان ہے مسلمان بس کی اب عمل کی ویامرون بالمعروف حکم بکی دخکار وینہونا بالمنکر امن کول بکی دپد کارونا وولائی کادا کسان المفلحون دا کامیاب خلق دے جسو دا کارونا کئی دعوت غیر مسلم تور گئی دا ایمان او مسلمان تور گئی دا عمل صالح دعوت غیر مسلم تو ورگئی دس دا ایمان او مسلمان تو ورگئی دا عمل صالح صحیح او عمل صالح خوشی دے چی خب کے بد بنگئی ہاں اوز دعوت دو پیلرز دی دعوت پر دو شئی نولا نمبر اول علم نمبر دویم ذکر علم او ذکر علم معنی چې دعوت ورکې نو ځان خبره پوهېږي صحیح اذن چې دعوت در باندې فایل بیک شي بیک فایل بیک فایل شي صحیح خبر دې کرا منفرت دې عمل نشي طریقه باندې ځان پوهېږي دې ته وایي علم نمبر دویم
ذکر تو ذکر مانا دا اصل کے خدا خوفی تو خدا یرا عمل صالح بطلے بطلے ذکر مانا دا خدای ذکر تو خدای ذکر مانا دا نا تو والے شمل نہیں تو خدای ذکر مانا دا نا تسبیح و الہ سکتا تو خدای ذکر مانا دا نا چی اللہ بر ظہر وقت یاد دی کب بکور کی خدای بر یاد دی کب دفتر کی خدای بر یاد دی کب جاب کی اللہ بر یاد دی کب بزنس کی اللہ بر یاد دی کب مسجد کی اللہ بر یاد دی کم دے کم یہ اللہ بر یاد دی اور دا اللہ یاد مانا دا نا چی سوچ بکی دا کار کو کمی دی صحیح بنا دے کام نہ دے سکے چون کے کور وڑ نی کو خلق رسول صحیح انا ناروا کاری صحیح ناروا کاری نی کو ولے لے کو خلق رسول او ناروا کاری کوے زکہ دے رواج زکہ دے کو من کو خلق رسول انا تے دے شریعت دی نشتا شریعت دے اپ خو خلق رسول تو پتہ ہو گیا کہ زمون کے اولین ترجیح خلق دے اولین ترجیح مولا خدای دے نہ پیغمبر دے صحیح ترسو پورے چے مسلمان عقیدت انا جڑ شوی کہ دا کار ذکر نہ کون چے کہ او کہ خدای بس ہوئے او پیغمبر بس ہوئے او دا کار ذکر کون کہ نہ میں او کہ خدای بس ہوئے او پیغمبر بس ہوئے اس دا سے اپنے رسول خلق دے او بس دی حاصل دا چے دا عقیدہ بڑا ضروری ہاں چی دا کار نکو ذکر نکو ہاں چی کمی اوکو نکو دائی بس پیغمبر بس دا کار کوم ذکر کوم چی کمی نوکو نکو دائی بس ہوئی پیغمبر بس صحیح در صحابہ سے پر دیو جاید عبداللہ بن عمر سے رضی اللہ تعالی پر شاگردان سے پر درد کیوئی ویتاس اس دا سے زمانہ کی اسے گئی سنگے زمانہ کی داس زمانہ کی اسے گئے چھے خبر کی گی نو پدی انداز کی گی داس کا پتہ لگ آر تو پنیویان کی اور مسلمان نے کورا خطر ہو عبداللہ ابن عمر سے رضی اللہ تعالیٰ اِنَّ فِي بَنِي فُلَانِ رَجُلًا یتلب بنی فلان مانا لرے قبیلی نو مغزتا ہے دلرے دائم نو مغزتا ہے نماتا مثال کر چھو سے نلی گیا چې وې تاسو د زمانه کې سلګونه خلک ناشتي یو ورته حیرت سره حیران بیا ته دا څه پته راغور ته نیګان کې ګوره اوس ما ته درو وي ابن عمر سے رضی اللہ تعالی عنہ ورته وي وې زر پتا سو هغه زمانه را روانه ده چې دا وې ما په اذر کې حرام دي ها په دې خلکو کې به وسړی حیران بیا سره وي تا ته پته په نیګان کې ورته ګوره درو نه وي دا زمون کے سبحانہ و سالہ سمجھ رہا ہے کہ پر نیویا کی ہوتا ہے گناہ در ہوگا ہوئی ریشتیا ہوئی نظرہ مرد کسو ہے پر دلہ زمانے کی چین در فی بنی فلان حضر یس کو بنی فلان کی ہوتا ہے گناہ در ریشتیا ہوئی در ہوگا ہوئی خبر کہیں پر آگا اللہ کرالا صحیح نو دو پیدر یو علم کی پدی خبر بزان ہوئے دویم ذکر چی اللہ با دیاد اللہ با دیاد بھی مانا مونگا چی ذکر خبر ہو نمو کہو بھی سبحان اللہ الحمدللہ ذکر ہوئے او دام ذکر دے یا دول نا اللہ با یاد ساتھی ذکر مانا سا اللہ با یاد ساتھی صحیح علم بغیر تو نہیں کرنا دس یہ عمل تو خبر کو نظام کوئی تو پکڑا گھر کے عمل نہیں چاہتا خدا دیا تو بے در آئیت پاس سے برنا بتا سر کیا رضا او ذکر بغیر تو علم نہ دس یہ مدد عمل کے خوزان پہ نکو ہے عمل کے خوزان پہ نکو جی ٹھیک ہے کہ غلط ہے لیکن سڑے سے پتا سے وقت نفل شروع ہی نہیں ہے کہ نفل کور حرام کی نفل کور سے نہیں حرام اس نفل کور منش کور کون سے کار ہے فاکم ٹائم میں نے چکے ہیں جہالت دو وجہ عذاب بہت ملے نہیں کی حضرت عمر سے رضی اللہ تعالیٰ دا اختر کو رضا نے دعیب گاہ کے خلق راجہ ہوں سکے دعیب گاہ کے خلق راجہ ہوں نیو سڑی
نفل کول حالانکہ دا اختر پر ربان عیدگاہ کی دا اختر لمانزون اولاد میں وہ سو نفل نشتا دا حرام دا وقت وقت تسر پر دا اختر لمانزل پر دا اختر لمانزل احمیت تھی چی بس را بشت کینا اللہ اللہ کا وقت سبتر اللہ وائے اللہ اکبر وائے سوائے سوائے خبر دے کنان ناغو حضرت پر اللہ تعالیٰ ورد ہے ما کنا مردی عذاب دا تمہیں لوشت صادق صلی سلام کو اکر تو خورا گئے لکھے عمر تھا جو سادہ کھڑی خبر ہے خودہ سے ویجی نے زبور سے ڈکو گا ہم والا عصابہ کے جنوں گا اپروچ ہوں گا سکے ہاں خسن جیری کیا سکے ہاں نوے جیوے زبور سے ڈکو گا نو اگم سے ڈک شالی نا اگم والا عصابہ رکھے سی اس پر دیان داز جیتا خبر ہوگی مو کہ کمزور ملائی نو کو آجی کنفیوسی جو اندر سے جواب رکھا حضرت عمر کو ضرور ملاؤ اگو ارتینا پسی دبت العذاب نظر کری دا پیغمبر دا حکم کو مخالفت پر دل آزاد کر گئی زکا ایدادی وقت کی موس کول پیغمبر دا حکم خلاف ہے تبی وقت موس کول سل دا پیغمبر دا حکم خلاف ہے دا پیغمبر دا حکم مخالفت پر دل آزاد کر گئی سن رکھی میں کیجوا گئی اب دل مرکت کوئی سر ہے صحیح دا اکلو سر ہے کوئی کوئی سر ہے صحابہ یو لو چکو خبر ہے مانو مرگوڑ درس کے میں مائے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ فاتح کے انگریز اور گورنر تھے مصر صحیح دادا اخبار کے مشہور تھی خطبہ کے لکھ رکھا یہ جملہ ہو گیا میں اگر جملہ اس کو سر لکھ رہا نبی ابھی کوٹ گول ہاں وہ عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ درس کے انہوں نے یہ جملہ اور دوے لگا ہاں نہ اگر بیچے ان اللئیم یسول اذا شبع والکریم یسول اذا جاء جو ذرا پر بیان کیوں ہوئی ہاں وہ خاندانی سے عمر سے ہوئی تاسو تاسو د لفظ تاسو او تر یعنی د قوم سره بای سره خاندان سره تعلق لري نو د خاندانی سره نو هغه به خاندانی سره هغه ال سره باندې حمله کوي چې وږي شي خاندانی سره ال حمله کوي چې وږي شي او وی د ذلیل خاندان والا سره اچ ګور سي اپ دې کی مته خبر نه ده ها سمره په وخت بیا پر دلاله کوي او قول ذکر کوي چی اگر مالک اشتر مالک اشتر دے مصر گورنر دے رہا ہے علمہ نہیں حالت تیویر کے لاتانا مورتی وقت لے ویزان دا خوخ خاندانوں نے خلق را جمع کا چی پخپل ہم سکر دار رہی بل اگر تو دوسری خاندان دے خواہ کو دیتا بے پکار دے حالت تیویر دو خبر ہو گئی او بار اگر یو سڑے خی وہ خاندان پر خوخ کرو نہیں یاد نام سڑے بھی نفسی خدے اب میں نے اعتماد نہ کرو اصل سے جیب یہ ٹوک ہوئی جیب وہی ٹوک وہی کہنا وہی نا حضرت علی رضی اللہ عنہ مالک اشتر تو ہوئی وی آبا خلق زان ترانیز دے گا چی دخو خاندان سر تعلق ساتی او خو کردار دے خو خاندان سر تعلق ساتی او شکر دار دے دے مجملے ور تقوی کرا وی ہمیشہ دا عوام و دا خوشحال و دا خیال ساتا د خواص د خوشاله او خیال مسلدا خواص په نه کوم سلیوس بصوص سلام امشا د عوام د خوشاله او خیال مسلدا د خواص د خوشاله او خیال مسلدا خواص تر دې ست خپل دي چې سشه د مسولې چې کله دایو سړي خط پشي د دې تا پر اس وفا دار نشتا سمره کی وجه خبره صحیح دې دې تا د دویتا اسلامی پرٹ اسلام کرنے صحیح نمو اپنا ذکر کو مامن رشید دبنو عباس خلیفہ دے سو پہ دبنو عباس خلیفہ دے ناغا پکل اپنے بچی اندر ذکروں کو خلق اپنے سر جنگلو رکھتا وی انسانان درے قسمیں انسانان درے قسمیں یو وی حاغ انسانان چی تورت ضرورت لاری ہر وقت لکد خوراک خوراک پسڑے ہر ضرورت کن لگتا ویتور ته ضرورت لري هر ورځ لکه د خوراک او ویدریم هغه دي چې تور ته ضرورت لري کله کله لکه د دوايي میډیسن میډیسن سره هر وخت ضرورت لري کله کله پکارې نو ویدریم هغه څه خلک دي چې تور ته ضرورت لري کله کله لکه د څه لکه دوا او ویدریم هغه خلک دي چې ته نه په خیر سره نه دي چې کبي مړ شي صحیح ما پر دې ډیر لا چا دي اصل میں فائنڈ آؤٹ کرو تو نئے سال کو بائن پر نوک کی دوں
او دعوت بغیر د علم او ذکر چې نه سړی به خبره پوهېږي نه په کې عملیه شته. او وجد الدین کار کوو څه کوم د دین کار کوو. نو علما فرمایي دا صرف هسې انجامیت دی بس څه شپې هسې ګپ شپ د وخت سره کوي. اوس دعوت غیر مسلم ته چې ورکې دا عقیدې بول کې دوسه ورکې دا عقیدې مسلمان ته چې ورکې دا عمل بول کې دعوت چې غیر مسلم ته ورکې دا عقیدې ورکې مسلمان ته ورکې دا عمل دعوت ورکې دا عمل دعوت سره ترغیب او تشویق پیدا کی. څه پیدا کی؟ ترغیب او تشویق پیدا کی. دعوت سره د عبادتو د اخلاقو د معاشرې او د معاملاتو اصلاح کی. څلور سنه عبادت اخلاق معاشرت او معاملات. او چې د کوم قوم دا څلور واړه سنونه صالح شي عبادت دي شي اخلاق دي شي معاشرت او سوشل لایف دي شي معاملات دای صحیح شي نو په داسې قوم چې د حکومت کولو صلاحیت پیدا کړي الټیمیټ ریزلټ دی شي چې دا خلک د حکومت کولو صلاحیت لري. د دعوت میدان کې جدوجہد سٹرائیونگ فار د دعوت میدان کې جدوجہد سیاسی قابلیت پیدا کی. لیکن تنظیم کی رکھے دعوت اور کے مختلف الخیال کے سب خلق سر دے یو کم اکلاس صحیح. نو سیاست مانا اندارا چھ خلق بسنگ ہنے گئے مختلف خلق مختلف قومن مختلف افراد مختلف نیچے دے دعوت سر دے اس لیے سوشی چھ خلق سنگ ہنے گئے. نو ردی وجی دعوت کی کانٹینویشن دا سیاست قابلیت پیدا کی. ذکر شریعت کی سیاست مانا د قوت او د اقتدار په اساس د یو نظام تحت د ملک او قوم اصلاح دی د سیاست. نو یو بل قوت او اقتدار په کار ټول سیستم په کار دی دغه شی نه اوس موږ سره سیستم نه قوت او اقتدار نه هم نشته. موږ سره سیستم پښتا څه نه نشته قوت او اقتدار قوت او اقتدار نه هم سیستم نشته صحیح. بل وای چې دعوت به خالص د ایمان اسلام او د عمل صالح ورکړي دریشه دسی د ایمان د اسلام او د عمل صالح. که قران کې دغه شامل ده بس به یې سره شته کذر به شامل ډوړه قران کې دغه شامل کې لګا غي نه غواړي او ته بس خبره ختم شو ده بیره صحیح. ان چې کله خلق دوا یس فود وود بی سر یس خلق وایي او سوق دا مناسب بیان کوي چې دغه شی باندې ورته نو دعوت ورته د څه شي د ایمان د اسلام او د عمل صالح. نمبر 2 دعوت ورکون کې طالب او طالبا بل په دې کې نه تا طالب او طالبا. طالب معنی زړه طالب معنی طالب بدن. دعوت ورکون کې لازم ده چې قلبا او طالبا
د لوی دعوت ورکوم کی سره مشابهت لري د لوی دعوت ورکوم کی سره مشابهت لري او لوی دعوت ورکوم کی په انساني تاریخ کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا کې چا داسې دعوت انسانیت ته ورکړ لکه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح نو چې څومره ستا زړه مشابه وي د زړه د رسول پاک سره د عقیدې پختگی زړه د مشابه معنا سره د عقیدې پختگی او څومره د طالب مشابهت لري محمد رسول الله سره صلی الله علیه وسلم مین د سنت او اتباع طالب رسول د سنت او اتباع ګیره شایسته لري د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په شان پټه یې شایسته والے د پیغمبر علیه السلام په شان جامع درانا و باوقار آغست دینا دا پیغمبر علیہ السلام پشان او دس کے مسواک شروع کو دا پیغمبر علیہ السلام پشان خوراک شروع کے دا پیغمبر علیہ السلام پشان او بس کے دا پیغمبر علیہ السلام پشان جامع چی اغست دے دشی طرف کے شروع کے صحیح چیو باس یہ دا کس طرف کے شروع کے دا پیغمبر علیہ السلام پشان صحیح دیتو ہی سنت دیتو ہی سنت نو چې څومره زیات مشابهت لري پیغمبر علیه السلام سره دومره به دعوت کې تاثیر دی دعوت کې تاثیر پیدا کی دې سره او دریم شی یا دریم شرط دعوت طریقه د دعوت پیغمبرانو باندې دعوت لپاره کومه طریقه پرې اگر چې ټیکنالوژي بڑی را ترقی کړي وہ ٹیکنالوجی ڈزنٹ ورک ہے صحیح سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ڈزنٹ ورک ہے یو ہیو ٹو گو بیک ٹو دا بیسکس بنیادی شے میں تو واپس سے دا پیغمبران طریقے پر چلے وہ دا پیغمبران طریقے سے گئے نو دا علی بھی چلے نمبر 1 پداوت کے بعد دا مخلوق دا خیر خواہی جذبہ لے یعنی تب دا دعوت دے دا پارا نہ ورکے چھے خلق کو ملی دا خاص سڑے رہے نیم آف ہیں خلق عزت در کی دا سڑے دین کار دے نو یعنی ستا جذبہ دا روز دے دا سا چھے دی محمود تا خیر ملا اوشی پیغمبر خلق اوشی دعوت ورکو اگر ایمان اس جنگ لگو وہاں سب رہنو جتو نا سر پارے گو چھے دا محمود تا خیر خواب دا اوشی دا خیر پاہے جذبہ نمبر اول نمبر 3 دعوت پاور کے پنرمائے او پا خوش اسلوبائے پنرمائے او پا خوش اسلوبائے ملگریا تاثر کل ٹائم بھی از تاثر خبر پر اپنا رہا مجھے کی میں دن سر ستا طبیعت سے کرے کوئی خیر بچی پا خیر کب ہوگا چکر وانے الحمدللہ او ٹکر وانے صحیح یعنی تاثر اٹریکشن نرمی او خوش اسلوبی نمبر 3 د اجرت مطالبه نه کو ٹیوشن نه چې دغه تر دې خبره کوم په توګه به اثر کوي پیسې یا کوم څه نه ډلای وایي سلام پداوت کې بعد ترتیب ساتي ایمان دا ہر سر مقدم دے لنم بے دعوت پر رسول کے ایمان بیا دا مومن دا پارا مونس دا ٹون رہا ہم دے تو دیم دعوت پر رسول کے دا مونس نمبر 3 دا دعوت دا پارا و پخپل مخلوق دا زان رسے دروازے دے جیسے نمبر 4 د دې لپاره بکړه د وخت د کور او د بچو د جدا کېدو قرباني ورکړي سمجه د وخت قرباني ورکړي د کور او د بچو د جدا کېدو قرباني ورکړي چې وګه زبر سمي خبي باندې نمبر 1 د یو مرکز د دعوت سره بزان وابسته ساتي ځکه ډیر خلک به دعوت ورکړي
چې دا غي په داوود کې سیمیلر دي چې په یو انداز کې کنفیوژن پیدا شي په موږ جماعت ټول دنیا کې چې تاسو شامل دي صحیح د بلې جماعت باندې خبرې وتا چې په مختلف مختلف نه وي صحیح چې کوم مرکز نه اذروایز کنفیوژن پیدا شي ها او موږ ما په هغه کې بل څه اذو په پرس وخت صحیح نتی وجه خود خلق ایمان نمضبوطی سکر خلق ورائی کسی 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 ما خود بینا جمعی ارمال جگہ بینا مجھا بکار دے یا بجا کرا ڈاکٹر یا انجینئر بکار دے سکر خلق مقصد دا دس ایمان جوڑ نشی ایمان جوڑ نشی اتم دا تعلیم زیاد تر طریقہ دا بزبانی بھی تو سی ڈی او پر کیسے ٹیپ کاپ میں کی سی ڈی گانوں کے سلوک کیسے نا دا ٹیپ کاپ میں کے لئے کتا چلا نمبر دلی میں چلتا پاڑا مجھے راس اندلتا فیس ٹو فیس نمبر دو نمبر نتم فنہم نہم دا شیخ سر صحبت یعنی پاتے کے در پورا پتے علم حدیث کی آتن کسی چیز پارا یو شب دا دے چی فار ہاو لانگ ہی سکر بیت شیخ منگا تو اسے دا سڑے دا شیخ سر پا کرے لس کالا تیر پر شیخ سر پا دے سورت لس کالا دا بلوم لوی عالم دی یہ دے پائیس گا ہے بٹ ایس کے ایڈیا کونی پر کیو گیا سکتا سو دن بی گیو پرکرنس تو ون دو سٹیٹ پر ٹینی گیا سکتا فیض صحبت تیر دے مونگی سوائی فیض صحبت دو صحبت فائدہ او دا سن دا احکام و دا مسائل تذکرہ ومن احسن قولا اصول دے زیاد پیستا نمتا سے من استفہامی دے متضمن دے مانا دے نفلہ نشتا نشتا زیاد پیستا من من دا چانا دعائی اللہ چدا وکور کے اللہ طرف دا وعمل صالحا عمل کے صالح نمتا بیا ساتھی کہ اللہ تعالیٰ دا سکنو بچو من احسن قولا من من عمل صالحا و دعائی اللہ دا نو وی چې نو به بزان په امر صالح کې سرټیفای کېږي بیا به دا وځي نو دا وی دعاء الله او عمل صالح نو عمل صالحا دې ته مونږ حال ګرانه کې دې مونږ دې سوای حال او حال دا نه چې دې عمل صالح دې نو عمل صالح د دعوت لپاره شرط نه دی دا سوې چې عمل صالح د دعوت لپاره شرط نه دی د دعوت مؤثر کول لپاره عمل صالح ضروري دی چې عمل صالح سره دعوت شي مؤثر شي وقال انني من المسلمين او دی وی چې یقینا زه د مسلمانانو څخه یم نو اسما تاسو ته چې دي کې دعوت ال الله کې آزاد شامل دی عبد الله بن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا آیت میں فلائی کا مؤذن تھا کیا کہ آزاد کئی دمان در پارا اگر من احسن دا آزاد دا بہترین دعوت کے مشتا لیکن آزان سر تخل اس طرح بلے او منز دا ایمان نباد اہم ترین عبادت دے اس جی دمرا اہم ترین عبادت تخل اکرا بلے دا رسول نا اہم ترین دعوت دے صحیح اندی و جماعت آس دا ہوئی چیو سڑی آزان کو دا دی مسجد دا پارا دا آزان نباد دا آنے دا پارا وزن اور پھر بات اصل کی مزبات دا دا مسرود سرور اور اہم موکلی مانے ذکر دے پر پلد یوشی دعوت ور گئی او بیا مشہ پر پلد نکے وعمل صالح چې کوم شي دعوت ورته هغه عمل په خپل کې وچ دعوت کې مؤثر شي وقال انني من المسلمين او زه چې په دغه اذان کې دا سړی دا اقرار کوي چې زه مسلمان یم دا سړی اقرار کوي چې زه مسلمان یم دی وجه په دې نو به الله کی بریا دې کوي الله اکبر الله اکبر د خدای کی بریا په پاس مقدم ده اپ بیس اپ بنیاد ده رائٹ افٹر دې هغه ځان ډیکلیئر کوي چې زه مسلمان یم اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول اللہ او ہی سرٹیفائیڈ ہے مسلمان ہے وہ سکر پل زانے بھی گئے رکھے چیز مسلمان ہے نور پسی بیا دعوت ہوگی حی عبد الصلاح منز تراشا اس منز تراشا سر پیسے نہ نوارد کا موزیم نور پسی ہوئی حی عبد الصلاح کامیابی تراشا
او بیا کہتے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ بیٹھ بھی بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین